الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دما ډېر عزتمندو د فکر آخرت حواله سره یو درس مو پرون کړو او دویمه حساب د اغنن بیانو ان شاء الله. او نن په دې درس کې به مو د قیامت ورځې په باره کې خبره کوو او دا به ټول هغه خبره وي چې کومه خبره په قران کې ده یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ده. دا دې د پاره چې مو په ځړه کې د آخرت فکر پیدا وشي او د الله تعالی خوف پیدا وشي او آخرت د پاره څه تیاری کولو کوشش وکړو په کار دې د پاره دا د مو مقصد ده. د ما عزتمندو قیامت ورځ چې دا د دینه ما دا قیامه یوم القیامه قران کې دا لفظ ډیر راغلی دا. قیامه مطلب هغه شی چې هغه اچانک ودرېږي یا قران کې دې د پر راغلی دا القاریه. قاریه مطلب تنګیدون کې یعنی ټنګول. هغه انسان چې هغه په سوچ کې نوي څه پاس نه یو ټنګ ورته ویر کې نو هغه ډیر هوډر شي غنا. نو دا قیامت به د سرتی یو ټنګ आवाज سره ورچی او انسان څه خبريږي نو دوی باندې وبې پاس نه قیامت رغلې وي. او بیا د ما عزتمندو د دین اماده الساعه په عربي کې یو ساعت ته یعنی دا به د سي اچانک رچی لکه یو ساعت کسي یو د انسان په ځان کویږي د قیامت برغلې. بیا د قیامت ورځ نماده یوم الحسره. هغه ورځ دا به د حسرت ورځ وي د افسوسونو ورځ وي. یعنی په دې ورځ باندې به خلک افسوس کوي. اوس ګوره دې خبره د تاسو متوجه شو دوړه قسمه خلک به افسوس کوي. جنتیانم جهنميانم. جنتیان به بدشي افسوس کوي چې لک عمل منورم زیات کړي وي. لکه څنګه طالب علم رزلټ وځي نو هغه د افسوس کوي چې لکه خواري منور کړی وي نو نمبر به منور خیر غلی وي. جو جنتیان به په دې باندې افسوس کوي چې لکه درجه منور اوچت شي وي. د وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ځکه تاسو الله نه جنت غواړو نو جنت الفردوس غواړو ورنه صدا اعلی جنت تا په جنتونو کې اعلی جنت تا. او هغه خلک چې هغه جهنميان دي هغه خو به اسیم افسوس کوي په خپل عمل باندې او په خپل کفر باندې. او د دین ماده یوم کبیر. هغه ورځ هغه لوی ورځ ده. لوی ورځ مطلب دا 50,000 کال ورځ ده یو ورځ. او د دین ماده یوم المشهود. هغه ورځ په غیر ځکه به د انسانانو په خلاف گواہی پیش کیږي. او دا گواہی به څوک پیش کوي؟ دا گواہی به ملائک پیش کوي. دا گواہی به د ازمکه پیش کوي په مو باندې. دا گواہی به د مو د جسم د اندامونه چې دي د لاسونه او د پخې د چمړې دا به مو باندې گواہی پیش کوي. دا ورسره بیان رسیبه وزته ان شاء الله آیتونه بیان کاغه باره کې. او د قیامت ورځ نماده یوم الفتح. هغه ورځ د فیصله ورځ ده. دی ورځ باندې هر شي فیصله وشي. او د دین اماده یوم الفصل دا د جدائی ورځ ده. په دې ورځ کې به مور او زوی دا به سره جدا شي. پلار او زوی دا به جدا شي. کافر او مسلمان دا به جدا شي. یعنی چوک به جنت ته لاړ شي او چوک به جهنم ته لاړ شي. بیا پاغه کې هم درجی دي.
نو دا د جدائی ورځ ده، جدائی ورځ. او بیا فرمایي چې یوم علیم، دا دردناک ورځ ده. الله په قران کې فرمایي نو چې الله کوم شي دا دردناک وای نو هغه به واقعي سره ډیر دردناک وي، ډیر سخت به وي هغه. او بیا فرمایي چې یوم الوعید، دا د سزا ورځ ده، دا د وعید ورځ ده. او اندسي یوم الدین، دا د سزا او د جزا ورځ ده. نو د ما عزت مندو د قیامت د ورځ دا برسي څنګه ټولن اول تاسو په دې باندې لږان پوي کې چې دا قیامت به څنګه رسي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ځکه تاسو د قیامت درتل قتل غواړئ چې دا به څنګه رسي، نو تاسو درې سورتونه دا تاسو وایو نو تاسو ته پته ولګي چې قیامت به څنګه رسي. یو سوره تکویر، یو سوره انفطار، یو سوره انشقاق. داغه څه حصے ما راخستې دي هغه تاسو په مخ کې بیانوم ان شاء الله. فرمایي په سوره تکویر کې الله فرمایي اذا الشمس كورت، کله چې دا میر دا بینور کړی شي د دې نور به ختم شي، رڼای به ختم شي. واذا النجوم انكدرت، کله چې دا ستوري په اسمان کې دا خواره وره بشي، دا روان شي. واذا الجبال سيرت، او دا غرونه سدي دا روان کړل شي. واذا العشار عطلت، او د لسو میاشتو بلار به اوخه دا به پرېګ دول شي. د دې مطلب دا دا چې په عربو کې ټول نه قیمتي شی څو هغه اوخه وا، او به هغه اوخه چې هغه بلار به واخېټ کې بچیو اب ډیره قیمتي وا. نو چې د قیامت आवाज وشي دا بلار به اوخه به خلق پرېګ دی. نو نن سبا چې مو مثال بیانو دا خلق به د بنگلې پرېګ دی، دا لند کروزر به پرېګ دی، دا جازونه به پرېګ دی، دا لوی لوی د دنیا دغه کوم آلات دي د هر شی به پرېګ دی. واذا النفوس زوجت، او کله چې روحونه او اجسام جسمونه دا یو ذکرل شي، کوم کسان سمړ دي مخینه هغه برژوند شي. واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، او کله چې الله تعالی هغه بچی نه پوښتنه وکي چې کومه بچی په ظلم سره قتل شي وا چې تا ګناه وا، مخکې به خلکو لوري وشولې زمکه کې به ژوندۍ ورخه کړلې. نن سبا خلک لوري مړ کوي، څوک په انجکشنو مړ کوي، څوک په بنسو باندې مړ کوي، څوک په بلې طریقې مړ کوي. نو الله به پوښتنه کوي اخ کسنا چې هغه بے ګناه مړ شوی د پدی دنیا کې، هر یو بچي او هر یو بچي الله به هغه بچی نه پوښتنه کوي. ظالم نه پوښتنه نه کوي، هغه نه الله دومره خفاوي. ته په دماکي کې مړ شوی، ته په جمعات کې مړ شوی، ته په بازار کې مړ شوی، دته ګناه څه واسه ته مړ شوی، د دماکي کې طویل مړ شوی. نو الله به دې بچی نه پوښتنه کوي او دې بچی نه به پوښتنه کوي. او بیا الله فرمایي واذا الصحف بأي ذنب قتلت واذا الصحف نشرت، کله چې عملنامې به کلاو کړل شي. واذا السماء كشطت واذا الجحيم سعرت واذا الجنه ازلفت، د اسمانونو به کلاو کړل شي او جنت چې دا بر نږدې کړل شي، او جهنم چې دا به ګرم کړل شي، ګرم بکړل شي. او بیا الله فرمایي په سوره انفطار کې اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتصرت، کله چې د اسمانونو چوت کړل شي، اسمان به چوت شي، او کله چې د ستوري دا به خوره ورشي، خپل ځای به ختم شي. واذا البحار فجرت، او دا دریابونه چې دي دا به وشلېږي. او فرمایي چې په دې اوبو کې به اور بل شي، اور لکه څنګه تیل اور خلی دا اوبو به شي اور واخلي. واذا الجنه واذا القبور بوصرت، او کله چې دا قبرونه را کولاو کړل شي، علمت نفس ما قدمت واخرت، نو هر یو کسب پوشي په خپل عمل باندې ته مخکې ما څه کړی دي او رسته ته څه شي استولې دي. او بیا فرمایي په سوره انشقاق کې اذا السماء انشقت، کله چې د اسمان چوت کړل شي، واذنت لربها وحقت، او دا به حکم ومني د اسمان د الله حکم به ومني.
او دې لپاره مناسبه ده چې د الله حکم منی. حق خبر امدادا واذا الارض مدت او کله چې د ازمکه هوار کړل شي دا به یو میدان شي. والقت ما فيها وتخلت او پزمکه کې کوم انسانان پټ پراته دي دا به الله بهر راو بسي کوم د قبرونو کې پراته دي. د ما عزتمندو بیا دا دومره لوی اوریج دا چې دی ورځې باره کې الله فرمایي په سوره حج کې آیت نمبر 1 او آیت نمبر 2 کې یا ایها الناس اتقوا ربکم. اے خلقو خپل رب نه وډر شو الله نه وډر شو ویلي ان زلزله الساعه شیء عظیم. بشک د قیامت شدا د قیامت د زلزلہ شدا دا یو عجیبه شی دا ګوره دا یو عجیبه زلزلہ بوي او دا به څنګه وي چې دا زلزلہ وشي. یوم ترونها تذهل كل مرضعه تب ګوري په دغه ورځ کې چې ایوا مور به هغه څه بچی تا د شودو ورکون کې مور دا د به د خپل بچي پرېګ دی بچي په ځای باندې پرېګ دی او به ګرځي. اما ارضعت هغه څه دیو ته شودي ورکولې او بیا په دنیا کې مکتلې دي چې هر څومره تکلیف راشي په مور او پلار باندې نو په ځان به تکلیف پرزووي خو بچي دا تکلیف ته نه ور کوي. کور لګیدلې وي کسلاب راغلې وي کبل څه خبره وي مور او پلار ځان مړ کوي خو بچي مرګ ته نه پرېږدي. د قیامت دومره سختی ده چې دغه د کوت بچي چې دا به د مور په غوږ کې پروت وي دا به وګرځي او د مور به منډه کی. او بیا فرمایي وتزع كل ذات حمل او کی بغدای او بغرزای هر یو حامل خزا چې دغه په خېټه کې ماشوم ده حملها هغه حمل خپل خېټه کې د کومي خزي ماشوم ده بچای ده حامل ده ډیر ډار او غبرهټ د وجنه د دې حمل به وغورځيږي اسقاط حمل به وشي. وترى الناس سکارا وما هم بسکارا دا خلق به تو ګوري چې دا په نشي کې وي حالان کې دوی به نشا کړی نه وي نشا به نه وي کړی خدا ټول خلق به د سویل ک نشیان کسي. ولكن عذاب الله شدید لیکن د الله عذاب اندومره سخت چې د الله د عذاب د وجنه د خلق باندې به بهوشي رغلی وي لکه په نشي کې وي. نو چې کله دغه هر څه وشي اسرافیل علی السلام د اول شپېلې سره به دا ټول حالات راشي. خو توجه سره د سبق واوري ځکه چې یو خبره سره بل خبره تړلې ده چې مخکې خبره باندې پوي نشو بیا په دویمه خبره نه پويګو. اول خو بداوشي چې قیامت راغللو اسمانونه ختم غرونه ختم ستوري ختم دریابونو کې به اور بل شي انسانان به مړ شي ټول د ازمکه به ټوله هوار شي. او بیا یو آیت معنا دیږي کې پاتې شو چې وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ چې د ځنګلي ځناور چې دي دا به راجمع شي دا به راجمع شي یعنی په دې ځنګلي ځناورو باندې به دومره hebat راشي چې دوی به آبادی طرف ته منډه کی آبادی طرف ته کړي ځنګلي ځناور آبادی ته نه راشي نو آبادی طرف ته براشي نو دا ځناور براشي او ځای ته او دا هر شی به ختم شي او چې دا هر شی ختم شي نو دا خلق با ټول مړ شي. او پر روایتو کې راځي چې دا څومره ملائک چې دي دا به مړ شي. اخر کې به اسرافیل علی السلام چې د چا په خله کې شپېلې د هغه به هم مړ شي سوا د الله نه لکه څنګه الله تعالی په سوره رحمان کې فرمایي چې دا هر شی به فنا شي صرف د الله ذات به ژوند دی. د الله نه علاوه څومره مخلوقات دي دا ټول به مړ شي. هغه نه بعد به 40 کاله پورې به دا ارث مړوي 40 کالو پورې. او بیا به الله تعالی اسرافیل علی السلام ته بیا حکم وکي ابر ژوندۍ کی او بیا به ورته حکم وکي توش پلي وایا او دیش پلي سره به الله تعالی یو باران وکي پر خلکو باندې یو خاص باران بوي د سي پندې غونې وبوي هغه وبو سره هغه سره به خلک رژوندي شي بیا او دویمه شپلې به وشي. دویمه شپلې باره کې په قران کې فرمایي الله ثم نفخ فيه اخرى او بیا به په دې شپلې کې دوباره پوک ور کړل شي نو شپلې به وشي فاذا هم قيام ينظرون بیا به تو ګوري چې دا خلک به ټول ودرېږي
دا ټول خلق برژوندي شي واشرقت الارض بنور ربها او د ازمکه به چمک وکي د رب په نور سره د الله په نور سره ووضع الكتاب او عمل نامه به کېږدول شي رجسٹر به کلاو شي سورۃ انسان اعمال کړی دي هغه حساب کتاب شروع شي وجيء بالنبيين والشهداء او نبیان به وغختل شي او گوايان به وغختل شي وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون او د دوی په منځ کې به فیصله وشي او الله فرمایي چې سره به ظلم نه کیږي د انصاف فیصله وکړي دا قیامت د حساب کتاب بیا شروع شي او بیا قران کې فرمایي په سوره یاسین کې ونفخ فی الصور کله چې د دویم شپې وشي فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون نو دا خلق سدي دا با خپل قبرونو نه راپاتېږي او الله ته بمنډي وای خپل قبر نه راپاتې الله ته بمنډي وای او دوی به دا आवाज کوي چې قالو یای به دا خلق یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا افسوس مودا خوب بشترونه چاره پاتولو یعنی قبر ته به دوی وای چې دا د خوب یو بشترا وا یعنی د قیامت هغه ورځ دومره سخت ده چې دا قبر به مړی ته د سي معلوم شي لکه د خوب ولا خوګه بشترا ګوري دومره سختی ده د قیامت پورې ځي او بیا به وای چې هاذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون دا هغه شی ده چې الله یې وعده کړی وا او پیغمبرانو رښتیا ویلي وو چې د قیامت برسي او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا خلک کله قبرونه را پاتېږي مسلم شریف کی حدیث راغلی ده چې یا ایها الناس انکم محشورون الی الله اے خلکو تاسو ټول به الله تعالی جمع شو بیا او څنګه به جمع شو خفاتن خیرمنډي په خوب مېڅ نوي اوراتن او بدن به بربند وي کپڑے به په بدن نوي دا بربند وي غرلن او سنتي به مم نوي شوي نا سنت به تاسو را جمع کېګو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث بیان کړلو نو حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها اور پختنه وکا چې هغه کې بټول بربند وي بیا به موږ څنګه چل کوو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې هیڅوک بم د بل حالت نه نوي خبر خپل ځان ته بم ټوکسترګي نه غړای ځان به مور نه ایروي دا د سی واورېز دا او بیا فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په قران کې الله فرمایي چې د خلک په اسمان تسترګي غړای پاسه به سترګي نیولې او خاص کر هغه خلک چې کوم مجرمان دي هغه ته په دې ځنې کې د یو شی ور کړی شی چې لاندې بکاتم نشي پاس به نیولې او بیا فرمایي چې باز خلک به دسی وي چې هغه به خې پاسه وي او سر به لاندې په سر باندې روان یو 50000 کاله به دغه مزل کوي دا څه معمولی خبره ده ته یو ځلې لږ دا تصور وکړو چې یو انسان دیجه کې پڅټ کا اورته ته دروازې پر لاړ شه پڅټ تلې شي نشي تلې یو 50000 کاله به دا انسان ګرځي هم د په سر باندې او په مخ باندې او په غاخونو باندې نو هغه به څه حالت دي څه صورتحال وي د انسان دا خو په خلی باندې دا خبره ډیره اسانه ده چې موږ کوو یا تاسو واورو څه کله سوچ ور باندې وکي دا ډیره مشکله خبرې دي او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې کله دا ورځ قائم شي نو لا تزول قدم عبد يوم القيامه حتى يسأل عن اربع یو کس با خپل ځای نه ونه خوځيږي تاغه د څالورو خبرو جواب نه ویر کړي الله تا پرونم دغه حدیث مو یلو اول دا ځان عمره فيما افناه دا عمر د څنګه تیر کو ان علمه ما عمل به لكم علم د کړو په دې باندې عمل څومره کړی دا وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه او دا مال په باره کې د تازه غټلې څنګه دا او دا د خرج کړي څنګه دا وان جسده فيما ابلاه او د جسم په باره کې چې دا جسم تا څنګه استعمال کړي دا پدې کې ځواني مراغله پدې کې بډاواله مراغلو پدې کې هر یو مرحله راغله او بیا د مای عزتمندو قیامت پورې جب عجيبه صورتحال داوي چې پلار براشي بچی ته بوي چې ما سره خو نیکیانی کمی دي لکه نیکی خوراک کرتا
بچي ورته وي چې پلارا په دنیا کې د ما او تا رشتہ وا خو دې کې د ما او تا رشتہ نه چلی اندس یو زوی براشي پلار ته وایي چې یا بابا لګا نکی راکا نکیانه رسره نشتا دي المنزونه من دي کړي تلاوت من دا کړي نکی من دا کړي چې سره مخېګړه نه دا کړي ټول ژوند مو فضول تیر کړي دا یا پلار لګا نکی ر تراکا پلار ورته وایي چې بچیا په دې دنیا کې څوک هم د چا ذمہوار نه دي بس هر څوک د خپل ذمہوار ده اومدارنګي خزه به خوند نه تختی خوند به خزه نه تختی خور به ورور نه تختی ورور به خور نه تختی او عجیبه صورتحال بوي الله په قران کې فرمایي سوره عبسه کې یوم یفر المرء من اخیه وامه وابيه وصاحبته وبنيه فاغه وريزه کې به یو کس خپل ورور نه به تختی مور نه به تختی پلار نه به تختی خزه نه به تختی زمانو نه به تختی ولكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني او په دغه ورځ کې به هر چا د پاره یو عجيبه شان وي یو عجيبه حالت بوي او بیا سوره عبسه کې الله تعالی مزید فرمایي ووجوه يومئذ مسفره ضاحكه مستبشره په دغه ورځ کې به باز مخونه دسی وي باز چهره هغه به خاندي هغه به چمک بکئی او خوشحال بوي ووجوه يومئذ عليها غبره ترهقها قطره او باز شهري به دسی وی څنګه به ګرد آلود وی هغه به تکي توري وی ستړي بوي نو دا خلق چې دی اولایک هم الکفره الفجر دا هغه خلق دي چې دا کفر کړي په دنیا کې او فسق او فجور کړي او بیا الله تعالی فرمایي په سوره قیامت کې سيقول الانسان اين المفر قیامت پورې چې به انسان وایي چې چی ته وتختېګم کوم طرف ته لاړ شم د تخت ځای خو موي دې دنیا کې که تکلیف راشي انسان به کور ته منډه کی مور په غي کې به پټ شي پلار په غي کې به پټ شي رونو خیانو سره به مشغول شي کمرې کې به پټ شي پاسه به وخیږي کې 50 کې لاندې به کوس شي دا هر څه کولای شي خو قیامت پورې چې به دا انسان وایي یقول الانسان اين المفر انسان به وایي چې کوم طرف ته وتختېګم आवाज به ورته وشي چې کلا لا وزر نه هیڅ چې ته د پټې دوزه نشته دا پټې ده نشینن الى ربك يومئذ المستقر نن ورځې به ته خپل رب په مخ کې ودرېږي الله نه نشي پټېدل الله نه پټېدل نشته دا بیا د ما عزتمندو په سوره مزمل کې الله تعالی فرمایي چې یوم یجعل الولدان شیبا دا مشومان چې دي دا وړه مشومان دا په غوړې د سپینګری بشي بوډاګان بشي دا ویلې دا فرمایي پر روایتو کې رسید اعلان بوشي چې په هر یو سلو کسانو کې 99 کسان به جهنم ته چي او یو کس به جنت ته چي په سلو کسانو کې به 99 کسان جهنم ته چي او یو کس به جنت ته چي نو هر سړی به پریشان شي ځکه ته ډیر شو کنه نو په دې وخت کې دغه اعلان چې د مشومان ووري نو ډیر غم د وجه نه به د مشومان هم بډاګان شي دا به بډاګان شي او بیا فرمایي چې باز خلک بډاندوي نذیر به کار نه کوي ومن اعرض عن ذکر فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة اعمى فرمایي چې د الله ذکر نه د الله ذکر نه مراد قران پاک تا چې قران یې نه دا قران باندې عمل نه کړي هغه باندې په دنیا کې ژوندۍ را تنګوي او قیامت پورې زبده ډوندوي نو دیو الله نه پښتنه وکي قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا یا الله ما خو په دنیا کې سترګې وی زویلی وسړون ما نو الله به ته په جواب کې و فرمایي قال كذلك اتتك آیاتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى دا ځکه چې په دنیا کې تا ته ما آیاتونه نازل کړیو تا د ما په آیاتونو باندې هیر دکړلو عمل دور باندې ونه کړلو نو نن ورځ ته ما هیر کړلې بس ته بډون وې چې په دا غستر کې تا قران د پاره نه دی استعمال کړی او بیا د ما عزتمندو د هغه ورځ د الله په قران کې فرمایي یوم تبل السرائر دغه پټي خبره بر سرګند شي وحصل ما فی الصدور او د زړه رازونه بر سرګند شي پته به ولګي چې دغه سړی په دنیا کې څنګه یو نو دا ډیره شرمندګي ورېزم ده په دغه دنیا کې تاسو په مخ کې به ډیر نیک لګیږم چې دا خو درسونه کوي او دا خدا دا نه نزله خو نه خو ما تاسو نه خبر څه شي هم نه
د مال رسوله پلیت او سوره اسخار او سوره ګناګار يم زه نو قیامت پورې چې ودا چوکپټ نوي هر سړی بر سرګندي صدا څنګه انسان په دنیا کې دی په دنیا کې څه کولو او د دې نیتونه به سرګند شي دا زړه پردې به کولاو کړل شي او بیا الله تعالی فرما رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث ما مخکې ویلو چې دا هغه ورځ ده چې مقداد بن الاسود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما پیغمبر علی السلام نو ورېدلې دي چې په دې ورځ به د امیر دا قیامت پورې دي دا به یو میل په مقدار کې بوي نو باس خلق چې دي خپل اعمال مطابق څوک به دغه خنګرو پرې خلو کې پټوي او څوک به دغه ګټنو پرې خلو کې پټوي او څوک به د ځنی پرې خلو کې پټوي او څوک به ټول په خلو کې پټوي او دا خبره کولو کې اسانه ده خو ګران علي شي چې کله انسان په خپل دا وګوري چې دا څنګه دا څوره سخته ګرمي بوي دا اوس دا سوري ځکیږي دا ګرمي سخته شولا د هر انسان په خله باندې عمده خبره ده چې روزه سخته شوا او ګرمي سخته شوا او تند ډیره شوا او ګرمي ډیره ده او دا نو د قیامت ورځ ګرمي او هغه د یوې ورځې ګرمي نه ده بلکې هغه 50,000 کال ده دا په خله باندې اسی مخلو او بیا د ما عزتمندو داغه د قیامت هغه منظر وو خدا غټي خبرې یو څو ما وکړلې دینه علاوه نور هم ډېری خبرې دي لکه پولیسرات باندې به هر سړی چی پولیسرات باندې پورا بچوک چاته اجازه نه وي چې پولیس پولیسرات باندې تیر نه وي شوی بیا پولیسرات باندې به باس خلک ډېر په بجلی په پړک پشان دي تیریږي باس باغنه ورو تیریږي باس په کې ورو ورځي لاندې جهنم ته نو یو سړی هم پولیسرات نه خلاصېدل نشي خو بهر حال دا د قیامت د ورځې هغه غټي خبرې تما بیا وکړلې بیا به د خلک چې دي دا به تنگ شي تنگ ځکه چې د 50,000 کاله چې دا ورځ ده نو یا حساب کتاب نه ده شروع ګورا یا خو حساب کتاب شروع نه ده چې د خلکو باندې د کوم تکلیف تیریږي لګیا دي نو دا خلک به رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شي زیاده الله نبی الله ته سوال وکړي حساب شروع کی بس حساب شروع کی تنگ شولو حساب ته د خلکو بیړه شي دومره د قیامت ورځ نه د خلک تنگ شي یا حساب شروع نه ده نو چې کله حساب شروع کیږي نو الله به اعلان وکي اول په سوره حج کې الله فرمایي الملک یومئذ لله نن ورځ بادشاہي صرف د الله ده نن ورځ د دنیا د بادشاہانو بادشاہي ختم شوه د کور د مشرانو مشرولی ختم شوه د محلي او د یونین کونسل د ناظمینو ناظمی ختم شوه او هر یو افسر ختم شولو نن به صرف او صرف د الله بادشاہي الله به اعلان وکي او بیا به اعلان وکي يحكم بينهم الله به د خلکو په منځ کې فیصله شروع کی نو فالذین آمنوا وعملوا الصالحات نو چاته نیک عمل کړي دا په دنیا کې سره د ایمانا فی جنات النعیم دوی به جنت ته چی دا به الله اعلان وکي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا او کوم خلق په دنیا کې کفر کړي دا او دا الله آیاتونه درویغ ګڼلې دي فاولائک لهم عذاب مهین هغه د پارا شرمون کې عذاب ده هغه به جهنم ته چی فیصلون مخب الله دغه اعلان وکي او بیا د ما عزتمندو په مسلم شریف کی حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سدین آباد الله وای چې دا اسمانونه چې دي دا به الله تعالی په دې خلاص کې رواني سي او دا الله لاس څنګه دا څنګه چې الله شان سره مناسبه ده مو په دې باندې نه پويږي چې دا الله لاس به څنګه وي خو فرمایي چې دا و وړ اسمانونه به الله په دې لاس کې رواني سي او د څه به نیولې وي او بیا به وایي چې اې د دنیا هغه ظالمانو بادشاہانو څه شولې اوس مخته راوځي تاسو په دنیا کې ظلم کولو په خلکو باندې خپل بادشاہي لپاره تاسو خلک تباہ او برباد کړیو اوس را مخته شي تاسو او بیا به الله دویم اعلان داو کی چې تاسو په دنیا کې تکبر کول او ظالمانو بادشاہانو نن دغه لوی چا د پاره ده لوی صرف د الله ذات د پاره ده نو دغه اعلان به الله وکي او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم ظالمان بادشاہان دي ظالمان حکمرانان
د دوی لاسونه په هات کړهو کې تړلې وي هات کړهو کې لیا فیصله ګورانه دي شي لکه څنګه عدالت ته یو ملزم رچی عدالت کمرې ته نوځي نو پولیس ولاغه ته هات کړي ورواچي یا فیصله نه ده شي مجرم دا او کنه دا نو دغه هات کړي به دغه بچیانو په لاسونو کې ورچولې وي او مزید رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بیا به وایي چې پتا سو کې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې پتا سو کې کوم یو کس د لسو کسانو مشر ویل نه د لس کسان خوري لګ دي کنه پکور کې بلس کسان یا بدینه زیات یا بکمی څه د لسو کسانو مشر هم دا به الله په مخ کې لاس تړلې ویلاړي اغه نه به د لسو کسانو پختنه الله کوي اغه نه به د خپل کور پختنه الله کوي چې تا کور کې څه کړی دي او بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کچا څومره غلا کړی دا چا چې اس په پټ کړی دا هغه به اس په لاس کې نیولې وي کچا اوخه پټ کړی دا هغه به اوخه لاس کې نیولې وي دا د مخکې بچیانو انداغلې وي انن سبا د بچیانو کومې غلې دي کچا گاڑی پټ کړی دي د سرکار هغه سره به گاڑی وي او کچا جازونه پټ کړی دي او کچا پیسې پټ کړی دي هغه بلاس کې پیسې نیولې وي او خلک به ګوري چې هغه د غلب بادشاہ روان ده دا الله په مخ کې ولاړ ده تر دې حد پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ک کوم یو بادشاہ ایوا د ګندلو ستن پټ کړی وي د ګندنو ستن دا به هم د سی اوچته نیولې وي خلک به ګوري چې دا ګندنو ستن هم پټ کړی دا نو دا قیامت پورې به دا دغه بادشاہانو د ظالمانو دا صورتحال وي او بیا په سوره یاسین کې الله فرمایي اوس الله یو بل اعلان کوي فیصله شروع کیږي کنه فیصله دی اوس کې عدالت سٹارټ دی الله تعالی عدالت تا الله به اعلان وکي په سوره یاسین کې الله فرمایي وامتازوا اليوم ايها المجرمون اے مجرمانو یو طرف ته شو اے مجرمانو یو طرف ته شو لکه څنګه استاد کلاس روم ته راوځي او استاد وایي چې پارون څوک غیر زرو هغه یو طرف ته شو یا چا سبق نه زده هغه یو طرف ته شو یا څوک پرچی کې فعل هغه یو طرف ته شو نو الله به اعلان وکړي وامتازوا اليوم ايها المجرمون اے مجرمانو بیل شو یو طرف ته شو څکله یو طرف ته یقین بیا به الله تو فرمایي الم احد الیکم یا بنی آدم الله تعبد الشیطان انه لكم عدو مبین آیت تاسو مویل نه په دنیا کې چې دا شیطان خبره ما منو دا شیطان تاسو دښمن ده تاسو مویل نه لکه څنګه استاد طالب علم ته وایي چې تاسو مویل نه د سبق یا ته مزه کا وخت مزه کا دا ګوره تاسو فیل شولې ناکام شولې نو الله بدین سلام ته وایي د مجرمینو ته تاسو ته ما ویلی وکنه چې د شیطان خبره ما منو د شیطان عبادت مکوئ دا تاسو دشمن نه تاسو د ما خبره ویلی نه منله نو بیا به فرمایي چې دوی ته الله وایي دی خلکو ته د کومې ترابیل کړی دي هذه جهنم التي كنتم توعدون هغه د تاسو ټکانا ده جهنم د دغه جهنم وعده مو تاسو سره کړی و چې ما خبره نه منله د شیطان مو منله نو هغه جهنم ته به اوس ورڅي او بیا به اعلان وکي الله چې اسلوها اليوم بما كنتم تکفرون داخل شینن ورځې دی جهنم ته ځکه په دنیا کې تاسو کفر کولو انکار مکول د الله خبره نه او بیا به الله اعلان وکي فخذوه فغلوه الله به اعلان وکي ملائکه ته څونه سیدا سړی او په جهنم کې اور واچوي او رای کګي فخذوه فغلوه او بیا به فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو فرشتہ به نه رسی یو کس بسب او یزر فرشتي راشي یو کس بسب دا یو کس او یزر فرشتي رواني سي او فرمایي چې وا فرشتہ به څومره وي دی وی فرشتي یو ولینه نستر بل ولی پرې به دومره مسافت وی لکه مشرق نه مغرب کسي دغه فرشتي به یو کس پسې راشي نو سوچ کوا چې په دې دنیا کې 15 کسان مونږ را پنشي او مضبوط وي او دا مور ونی سي په دې وخت کې د انسان څه حالت او دغه مجرم دغه جهنمی انسان زدي پسې او یا زره ملائک راشي او دومره غټي غټي ملائک او دې رواني سي د دې په صورتحال نو دې بیا جهنم ته ور مخته څکله جهنم ته ور مخته کوي او الله د دوی باره کې فیصله وکي نو دوی بچي وي سمو جرم نه دا کړي مو جرم نه دا کړي مو جرم نه دا کړي لکه څنګه تاسو کې دیشي په عدالت کې چې تا قتلې وي
کوم یو مجرم باندې جرم ثابت شي او جج فیصله وی کی صدا د پانسی کړل شي دی به عدالت کې چیغي وایي بیا کنه چیغي وځي خپل مرګ پستر ګوري نو بیا پولیس ولونی سی او مخ کې بوزي نو دا به چیغي وایي دا جهنميان نو الله به تو کی بیا الله فرمایي تعالی اليوم نختم على افواههم زبد دوی په خلی باندې مهر ولګاو خله ورته بند کومس په خلی به خبره نشي کولای خلی به بند وي چیغه به نشي ویاله او بیا به څه وشي وتكلمنا ايديهم د دوی لاسونه به مسره خبري شروع کی وتشهد ارجلهم او دا پخې چې دی دا به په دوی باندې گواہی شروع کی جهنميان باندې لاسونه به وایي چې یا الله دا ګناګار سره و خپې به ور باندې گواہی شروع کی بما كانوا يكسبون په سبب د دې چې کوم عمل دوی کړو نو دا به دوی باندې گواہی پیش کی او بیا په حامیم سجده کې الله فرمایي ويوم يحشر اعداء الله الى النار فهم يوزعون فاغه ورېږي کې چې د الله دشمنان به الله را جمع کی او ورته به مخامخ کی جهنم ته حتی اذا ما جاءوا شهد عليهم کله چې دوی جهنم ته بالکل ورنږدې شي ملائکه یوسی او جهنم ته ورنږدې کی او غرزوي نبي اب په دوی باندې شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم د دوی د غوګونه او د دوی د سترګې او د دوی د چمړې بچیږي وایي چې دا ګناګارو دی په دنیا کې ګناه کړی دا گواہی به ور باندې وکي او بیا به دغه جهنمی خپل چمړې ته وایي دا جهنمی چې وقال لجلودهم لما شهدتم علينا اې د ما چمړې ته ویلې په ما باندې گواہی کوي ته ویلې په ما گواہی کوي یعنی تا خبرې شروع کړلې اوس کې نو دغه چمړه به ورته وایي قالوا انتقنا الله الذي انتق كل شيء ما تعالی تعالی د خبرو تکتر کړي دا نن لکه څنګه چې نور شيونه خبرې کوي دا شی زما خبرې شروع کړلې او زه ونن د تا خلاف خبرې کوم دغه څه تا د وجنه به زم سي زم اوس کې دا چمړه به ور باندې گواہی کوي نو کوم ځکه به پټيږي په دنیا کې چا نه به پټيږي خلکو نه به پټ شو مور خپل نه به پټ شو نو الله نه خو نشو پټې ده دغه چمړې د لسونه او د پخې دا مو باندې گواہی کوي او بیا د ما عزتمندو چې کله حساب کتاب اخیری مرحله راشي نو بیا په قران کې الله فرمایي فاما من اوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا هغه چاته عمل نامه په خلاص باندې ملاوش ولا نو بزر د دې سره آسان حساب وکړل شو وينقلب الى اهله مسرورا او قیامت پورې چې چاته په خلاص باندې عمل نامه ملاوشي به خپل خاندان ته لاړ شي خاندان خو معلومي دار شه او خپل کور ولا تبوي عمل نامه ورته دا خو صحیح سمات عمل نامه په خلاص ملاوشه د ما نتیجه وته ذات د جنت ټیکټ ملاوش ولو ما ته د جنت ټیکټ مې او خوشحال بوي او چی دی بوي خان دی به خلکو ته خپل عمل نامه خي او خلک به تسترګي غړي نو دینه زیاته خوشحالي به بل نوي په انسان باندې بیا ته د جنت ټیکټ ورته ملاوش او بیا هغه کسان چې چا ګناه کړی وي چا باندې کې د جهنم فیصله شي وي نو هغه بل سن اورستنی ولي ځکه چې هر یو کس ته دا پته بلګيږي قیامت پورېږي چې کوم طرف ته روان یم لکه څنګه په دنیا کې طالبانو ته پته لګيږي چې پاس کېږم او کفیلېږم نو جهنميانو بل سن اورستنی ولي وي هم دې د ډار نه چې متابو اسلاس کې د جهنم ټیکټ ملويږي عمل نامه ملويږي نو فرمایي چې ملائک براشي ورستو طرف نه او په ګټ لاس کې به د عمل نامه او تورو منډي نو هغه باندې کې الله فرمایي واما من اوتي كتابه وراء ظهره او چاته عمل نامه ورستو طرف نه ملاوي فسوف يدعو ثبورا دا ډېر چیغي وای دا ډېر تللی وای ډېر چیغي وای ويسلا سعيرا او د جهنم ته ور داخل کړل شي دا ویلي انه كان في اهله مسرورا ځکه چې د په دنیا کې خوشاله ژوندۍ تیر کړی و خوشاله ژوندۍ مطلب دا چې د دنیا کې د زړه خبره منلی و د زړه خبره منلی و خپل د نفس خواهشات پورا کړیو د الله مقابله کې او د پیغمبر مقابله کې په خپل مرزي په دنیا کې ژوند تیر کړو او د دې دا ګمان او انه ظن ان يحور او د دې دا ګمان او چې د دنیا نه به چیرې هم بیا لاړ نشم مرګ په ویرو قیامت په ویرو آخرت په ویرو او د غلو اورېږي په ویرو
نو د ما عزتمندو دغه یو څو خبرې وي د قیامت په باره کې او د دې مقصد عمدادا چې الله تعالی د مو پزړه کې خپل خوف پیدا کی او د قیامت او د آخرت فکر پیدا کی څنګه د لپاره مو عمل وکړو هغه د لپاره مو نیکی وکړو دا خبرې مو واورېدلې بس دا غنټې بعد بدایي شي دا ختم شي بیا ودی باندې عملم نکېږي نه د ما عزتمند په دې کې د قران پاک حواله مادي د لپاره ور کړلې چې د قران مو وایو دی قران نه ځان خبر کو دا ټولي خبره په قران او په حديث کې موجود دي په جوګي قران پاک مو پوي نه ور باندې ځکه ورنه خبر نه یو ما بل رجیو کست ویلو چې قیامت به 50000 کال وي ته 50000 کال وي ادینم نو خبر چې قیامت به 50000 کال وي نو دا خو د مسرت حال دا او مو ځان ته یو چې مو مسلمانان یو بیا چې قیامت خبره شروع کړي ما ورته چې دسی بوي او دسی بوي نو عجيبه غوندي و صدا به څنګه وي دا ګوره دا مدینه خبر نه یو اعلان کې دا ضروری خبرې دي کله چې یو طالب علم په سکول کې داخل شي نو مور او پلار ته همدای کنا څه خوري کوا کني فعل بشي ناکام بشي یو کلا سورسته بشي ملګرو نه ورستو پات شي شرمېدا بشي همدا ورته نو دا هغه خبرې دي په کار چې ميوبل تکو او د خپل ازدا کو نور ته وخیو صدا لوی اورید روانه ده او دا په هر چا باندې روانه ده او په دې ورځ باندې کامیاب انسان هغه وي څنګه خپل ژوندۍ د الله تعالی د حکم مطابق د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې او د تعلیماتو مطابق تیر کړی وي هغه سړی د پاره به خوشخبری وي دعا وکړو امين الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسوله محمد و آله و اصحابہ اجمعین یا الله تعالی ته دې موږ ګناهونه معاف کړي یا الله دې موږ مور او پلار ګناهونه معاف کړي یا الله د ټولو مسلمانانو ګناهونه معاف کړي یا الله تعالی دې حاضر جمع ګناهونه معاف کړي یا الله تعالی څوک زده 10 واوري په هر ځای کې دی یا الله تعالی دا غوي ګناهونه معاف کړي یا الله تعالی هغه ګناهونه چې مو ارادتن کړی دي یا الله ته معاف کړي د روزه په برکت سره د قران په برکت سره د دې جمع په برکت سره د دې جمعات په برکت سره یا الله تعالی هغه ګناهونه چې مونږه سهون شوی دي یا الله هغه هم را معاف کړي یا الله صورت مړی شوی دي مردگان شوی دي یا الله تعالی په غوي باندې رحم وکړي دا لوی سفر ورته یا الله تعالی آسان کړي یا الله تعالی متدمر سختی آسان کړي یا الله د قبر سختی رته آسان کړي یا الله د قیامت سختی رته آسان کړي یا الله د قیامت هغه سخت ګرمینه موسته یا الله تعالی متعامل نما په خلاص باندې راکړي یا الله تعالی مت جنت الفردوس کی اعلی مقام نصیب کړي او یا الله څوره کسان مړ شوی دي څومره کسان مړ شوی دي یا الله تعالی دې مو پر رشتہ دارانو کې دي کا عام مسلمانانو کې دي یا الله تعالی په جنت الفردوس کې ورته اوچت مقام ور کې یا الله تعالی مو د پاره او د مو مردگانو د پاره د قبرونه د جنت د بغیچونه او بغیچه وګرځي یا الله تعالی د جنت د بغیچونه او بغیچه وګرځي یا الله ته متهدایت وکي یا الله تعالی متاسید لار وخی یا الله تعالی د مو بچو ته هدایت وکي یا الله تعالی ټول مسلمانانو ته هدایت وکي او یا الله تعالی ټول عالم کفر ته هدایت وکي یا الله تعالی مو د پاره خپل بچی د سترګو یخواله وګرځي ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما یا الله دې مور او پلار باندې رحم وکي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا الله تعالی مصطفی مجلس کې مشران ناشتي یا الله تعالی د دې په عمر کې خیر او برکت واچي یا الله تعالی ته محتاج مکه یا الله تعالی ته کامل صحت او کامل ایمان اور تویر کې یا الله تعالی مسر زنانان ناشتي دي یا الله د دې راتل قبول کې یا الله تعالی دوی په کورونو کې هر قسم مشکل وي هر قسم مسله وي یا الله تعالی ته حل کې او یا الله کوم خلق چې دا 10 واوري په نورو ځایونو کې یا الله تعالی د دې ټولې مسلې اسانه کې یا الله تعالی دې مو د عبادتونو په خپل دربار کې قبول او منزور کړي یا الله آینده رمضان کې بچوک ژوند وي یا الله تعالی په دغه رمضان کې یا الله تعالی متد جهنم نه خلاصي راکړي دې مو ګناهونه معاف کړي او یا الله تعالی مو باندې رحم وکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و اصحابہ اجمعین یا الله تد رحمت باران وکړي یا الله تد رحمت باران وکړي یا الله تد رحمت باران وکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و اصحابہ اجمعین